د چین ولسوالۍ د ستخیلو په سیمه کې دا غړي د افغان کومانډو ځواکونو عملیات روان دي. څموده وړاندې په همدې سیمه کې د ائتلافي ځواکونو له لوري تر ټولو ستر بم غورځول شوی و، خو له عملیاتو وروسته د خلکو اندېښنه دا وي چې له سیمې د افغان ځواکونو له وتو سره سم به په سیمه کې د وسلوالې ډلې حاکمې شي. خو د لومړۍ سرحدي لیوا قومندان محمد ایوب حسین خیل وایي چې د عملیاتو په پای کې به د پلان سره سم په اړینو سیمو کې د تلپاتې امنیت لپاره ځای پر ځای کړي. دا هغه پل ده په کوم باندې به چې دلته د عایشانو تګ راتګ کوو. نن موږ هلته ولاړ یو، له تاسو سره دلته مرکه کوو. دا غرونه چې معلومیږي، دا تور غرونه افغان کمندوی ځواکونه د جګړن صاحب تر قومندې لاندې هلته د دې ساحو نه کنترول کوي، له دې ساحې نه دفاع کوي، او دلته به بیا د عایشان ته اجازه ورنکړي چې زموږ ولسونه آرامه ژوند نارامه کړي. په هغه سیمه کې چې تر ټولو ستر بم غورځول شوی و، اوس هم د داعش ډلې د مړو جسدونه لیدل کېږي. د امنیتي مسؤلینو په وینا ډیری جسدونه د خاورو لاندې دي. دوی وایي چې د عملیاتو په ترڅ کې په مامندو سیمه کې د دې ډلې قوي روزنیز مرکزونه هم ویجاړ شوي دي. د ولایتي شورا غړی عبیدالله شینواری وایي د ولسونه د امنیتي ځواکونو د عملیاتو په دوام خوښ او یا د عملیات د سیمې د امنیت لپاره ګټور بولي. دغه عملیات ډیر کامیاب روان دي. موږ نور هم بار بار دا غوښتنه کوو چې دغه عملیات تر اخیری سرحده پورې ورسي، چې کم سرحده پورې په دیزي کې دښمنی. د سیمې قومي مشران هم په یاده سیمه کې د عملیاتو په دوام ټینګار کوي او دا عملیات د ولسونو غوښتنه ګڼي. دوی وایي تر عملیاتو وروسته باید په سیمه کې امنیتي پوستې ځای پر ځای شي، څو ورانکاري بیا دغه سیمو ته راستانه نه شي. خپل دولت نه دا غوښتنه کړې ده چې موږ ته دلته جدي عملیات وکړي، شدید عملیات وکړي. دولت نه موږ ډېر راضي یو. دغه غوښتنه زموږ ډېر وخت بعد ومنله، په سر سترګې ومنله، او دولت دې ته آمده شو چې زموږ غوښتنو ته جواب ووایي، چې هغې نتیجه د شینوارو درانه عملیات دي. هیره دې نه وي چې د حمزه په نوم عملیات څه موده وړاندې په چین او کوټ ولسوالیو کې د داعش د له منځه وړلو په پار پیل شوی، چې د امنیتي مسؤلینو په وینا پکې زیات شمیر داعش وسله وال وژل شوي دي. فقیر محمد فقیر، ځای انعکاس، راډیو تلویزیون، ننګرهار.